بسم الله الرحمن الرحیم. یو مسلمان ورور درې میسیجه درې مسلې پوښتلې وې، نو د هغه جواب ورکول درخواست کړی وو چې د هغه جواب مولوي صاحب دې راکړي. یوې دا مسله پوښتلې وه، مولوي صاحب دا کمیټي څنګه ده؟ دا دکانداران هره میاشت یا هره ورځ سل 200 روپۍ سره جمع کوي، اور کم سړی چې جمع کوي اوله کمیټې د هغه وي، اور پاته پیسې چې بیا را روانه میاشتې دي بیا قراندازي وکړي د بل یو نمبر خیږي. آیا دا سره کم دي؟ بالکل موجوده کمیټې چې د هغه جایز ده. هغه اول سړی کمیټې چونکې هغه محنت کوي، خواري کاشي، په دا وجه د هغو حق دي. نو کمیټي بالکل صحیح ده، پروا نه لري. دا دکانداران سل 200 روپۍ جمع کوي. دومه دغه یو دکاندار دا پوښتنه کړې وه چې مولوي صاحب زما دکان له یو ګراک رالی، زما سه یو شی غوښتی، هغه شی زما سره موجوده نه و، نو ما د څنګه همسایه سره واخیستی، نو هغه شی مې و ګراک ته ورکړي. مثلا دا قلم دی د چا په کار و، زما په دکان کې نه و، زه راولاړ سوم د څنګه د همسایه سمې دا قلم راوي و دې ګراک ته مې خرڅ کړي. آیا دا د دې څه رقم دي؟ د دې پیسې زما دپاره جایز دي که نه دي؟ مثلا د دکاندار سما په سل هغه یې خرڅوي، ما په 1.5 او بل و دې ګراک ته ورکړي 100 مې و هغه دکاندار والا ته ورکړي 50 روپۍ ما په جوب کې واچولې. مولوي صاحب دغه جایز دي که نه دي؟ زما عزیزانو د دې جواب دادی د دې 2 صورت دي. یو صورت دادی تا د دکاندار صدا قلم را واخستی په 100 روپۍ اور بیا دی پر ځان صحیح کی چې دا قلم زما سو، پر ځان چې دی صحیح کی بیا رالی و پر دی ګراک دی دا دکان دا قلم پر دی ګراک باندې خرڅ کی په 1.5 دا 1.5 روپۍ تا ته بالکل جایز دي، چونکې تا د ده سره واخیستې پر ځان یې صحیح کی قبول دي کوي. دا شی چې دی قبول کی دا ستاسو د ستا کېدو بعد بیا ستا مرضي ده، په 100 یې خرڅې، په 200 یې خرڅې، په 50 یې خرڅې، بار کوې ته به 100 روپۍ هغه دکاندار ته ورکوې. یو دا صورت دی. دوم دا دی ته دکاندار له ورلې قلم دې جن راواخیستې پر ځان دې نه کوي صحیح، بلکې رالې په څو دی هغه په 100 دی په 1.5 دی ورکوي. دا 1.5 دا اوس امانت دی د هغه دکاندار ته به یې ورکوې. ولې تا په اول صورت کې پر ځان صحیح کوي، د صحیح کېدو بعد یې بیا خرڅ کوي، بالکل صحیح دی. دا 1.5 روپۍ کې 100 هغه ته ورکړه، 50 تا ته جایز دي. که د ده څه بس په تلوار کې راواخیستې، د راخیستلو بعد یې پر ځان نه کوي صحیح، د نه صحیح والي په وجه باندې هغه دې بیا پر مخ خرڅ کړي، په 100 دې خرڅ کړي، په 1.5 دې خرڅ کړي، چې هر څو دې خرڅ کړي دا امانت دی ستا د هغه دکاندار څه چې دا قلم راخیستی و هغه ته به یې ورسوې. درېیمه یو سوال یې دا کړی چې مولوي صاحب زما پر چا باندې پیسې باندې وې 1,00,000 روپۍ هغه و ډیواله سو، زه اوس هغه پیسې ورپرېږدم، د دې طریقه کار څه ده؟ څنګه ورپرېږدم؟ ورته وایم چې 1,00,000 روپۍ ما په زکات کې در پرېښي دي، زه به څه ورته وایم؟ تا پرې چې 1,00,000 روپۍ باندې وي هغه ډیواله سو، مسکین سو، هر مشکل چې و، ته به راولاړېږې. 2 صورت دي. یو صورت دا دی ده ته به ووایې چې بایي ما ته 1,00,000 روپۍ راکړه، زه یې برته در کوم، د ده څه به 1,00,000 روپۍ راواخې، ده چې 1,00,000 روپۍ تا ته درکړي ته به یې قبولې کړې، برته به یې د په زکات کې ورکې. یو دا صورت دی، د ده به پوره داسې ستا په زکات شي. 1,00,000 روپۍ تا پر چا باندې دي هغه ډیواله سو، مسکین سو، ته اوس ورپرېږدې په زکات کې. که د دی ورته چې ما په زکات کې در پرېښي دي، ستا زکات نه صحیح کېږي، بلکې په زکات کې مالک جوړول، په لاس کې ورکول تملیک شرط دی عزیزان. ته به هغه ته ووایه 2 صورت دي چې 1,00,000 روپۍ راکړه، زه په زکات کې در پرېږدم، هغه به 1,00,000 راوي، تا ته به یې درکړي، تا ته چې درکړل، تا ته در کولو بعد به ته قبضه پر ولګوې، د قبضه کېدو بعد به ده ته په زکات کې برته ورکړې، د ده پور ادا سو او ستا زکات ادا سو. دوم صورت دا دی ته به راولاړ سې 1,00,000 روپۍ به ده ته په زکات کې ورکړې، چې د قبولې کې برته به تا ته درکړي، ستا به زکات ادا سي، د ده به پور ادا سي. هغه درې ضروري مسایل وي. یو ورور پوښتلي وې